د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیڅلو او پاکو نومونو خدای تعالی دې وکړي چې صحت مند او روغ ژوند ولري. اوس د کوونکو نن ورځ بیرته بیا د اووم ټولګي کیمیا ته نوبت رسیږي. موږ تاسې په تېر درس کې د مادې حالتونه ووي. موږ تاسې ووي چې ماده درې حالتونه لري، یو جامد حالت ده، مایع حالت ده، او بل یې غاز حالت ده. اوس په جامد حالت مې موږ تاسې لږ غږېدل یاو مادې جامد حالت. تاسو ته مو ووي چې کلک شیان چې تاسې کسی په خپل شاوها محیط کې لکه تیږې دي، خورې دي، فرض مثال ده، یا نور کلک جسمونه چې دي، جامد دي، شیشې که وکسه، لرګي وکسه، دا ټول جامد جسمونه دي. نن ورځ به موږ تاسې دا یایو په جامد حالت کې. سره کام ته کولی شئ تاسې اووم ټولګي کیمیا کتاب کا روړه وایي صفحه وکسئ. په دا کې یې لیدي چې که چېرته یو کلک جسم وي دا غیر منظمه وي، لکه یوه تیږه څوک ته روخلي تاسو ته وایي چې دغه ایدي تیږې مو ته حجم معلوم کړه، ایدي څومره ځای نیول ده ایدي تیږې. کله چې جسمونه منظم وي د هغې پوره موږ تاسې فرمولونه لرو، د فرمولونو په مرسته یې حجم معلوموو. خو که چېرته یو جسم وي غیر منظم وي، کوږ اوږ وي، وتلی نتلی وي، لکه یوه تیږه، ایدي حجم چې کله معلوموو یوه ډېره ساده لاره ده. زه په تختنې کور ته کوم تاسې مو ته متوجه شئ. موږ تاسې عنوان به چې وي د غیر منظمو جسمونو، د غیر منظمو جامدو جسمونو حجم پیدا کول. حجم نه تاسو ته زه غږېدلی وم چې په فضا کې نیول شوي ځای ته حجم ویل کېږي. یوه کس ما ته یوه تیږه راخوسته، هغه وویل چې دې تیږې ته ما ته حجم معلوم کړ. دې حجم چې معلوموي یوه استوانه راخوله، استوانه دغه استوانه دانی درجې لیکلې وي، لس ملي لیتره، شل ملي لیتره، دیرش ملي لیتره، سلویخت ملي لیتره، پنځوس ملي لیتره. موږ داسې فرضو تاسې ما سره دا ومنئ چې دا یوه استوانه ده پنځوس ملي لیتره ده. ایدې استوانې ته زه د دیرش ملي لیتره په فرض مثال دا ایدې هدف را مو د اوبو نه ډاکه کړه. څو ملي لیتره پره؟ دیرش ملي لیتره پره مو د اوبو نه ډاکه کړه. کله مې چې اوبو نه ډاکه کړه ایدې هاته پره اوبه شوې. اوس زه تیږه روښله، یوه غیر منظمه تیږه ده، داسې یوه تیږه ده. دا تیږه چوم ګیلوسته. کله چې ګیلوسته وچوم موږ داسې فرضوو چې دغه اوبه کله چې تیږه ورچو د اوبه خو طبعا په د ګیلاس کې پورته جګېږي. دا اوبه داسې فرضوو چې در سي دیرشو نه تر څلوېښتو پورې رسي. اوس د دې تیږې حجم به څومره وي؟ د دې تیږې حجم چې زه معلوموم داسې معلوم کړ، کله چې مو تیږه وروچوله دغه اوبه دیرشو نه پورته شوې څو ته؟ څلوېښتو ته پورته شوې. اوبه لیکم چې څلوېښت منفي اول څومره اوبه ورکوي؟ دیرش ملي لیتره ورکوي. نو دا به مساوي شي څلوېښتو نه چې دیرش لوټ شي لاس پاتې کېږي. نو موږ ویلی شو لاس ملي لیتره به ولیکئ، خو دا خو تیږه ده کنه. د ملي لیتر چې کله موږ تاسې عموم کې د مایاتو حجم چې کله معلوموو هغه ملي لیتر را استفاده کوو، دا کلک شی ده، یو ځای نیولی ده. نو موږ داسې ویلی شو چې یو ملي لیتر مساوي کېږي له یوه سانتي متر مکعب سره. نو لس ملي لیتر په ځای به زه ولیکم چې د دغې تیږې حجم به وي لس سانتي متره مکعبه. مهمه نه ده دغه چې ته دیرش ملي لیتر اچول دي، کولی شئ شل ملي لیتره اچوئ، خو
Da tiga baid tulab ki pata shi. Pa da bikar, ya pa da gilas, ya pa da lukhi ki pa tu dumra u bache waliwi, che ta da tiga urchawi, da tiga baid pa ubu ki udupa shi. Ka tiga pa ubu ki udupa nash, vata biya hujum nash maluma wala. Da was da ka unko, mung sara kam ta ka wala shu che, da iwa ghiri munazam, jamid, ya klak jisam hujum malum ko. Pa idi tartib srae, maluma wala shu tarikami wa khayala. زبوریم چې تاسو به هدف ته رسیدلې وای د دې نړنګوم اوس ایمو د سی اصل د درس موضوع د مادي حالتونه جامد حالت نیمو تاسو د ګیدلې و جامد حالت او زبوریم دا کې میوه کورنۍ دندم لرله دویم مایع حالت دریام غاز حالت تو سیدا مایه روی کسو پختانه دنه وکی چه مادات سو حالتونه لری دری جامد حالت مایه حالت او غاز حالت که فکر وکو کور کی چه شاوخا محیط ده خپل کوټه کی که فکر وکیم خپل کوټه کی دیوالونه کسه ده دیوالونه جامد دی کلاک دی طبعاً پو کتاکی و ترموس دی و بو یخیوی دا و بو دم دی مادی یو حالت دا دی حالت تا مایی حالتی لیکی گی ممکن تو سه گاز هم لی دل ایمو تو سه کور که گاز دبون استفاده که و دا چه خلوص که دا کم گازات چه روزی دا دی مادی غاز حالت دا یعنی دا مادادو خو ایده دا زرات لکس را وریا وریا دی گاز حالت دا یا داغا کربون دای اکساید ده مونتو سی چی دا وجود تا اکسیجن که نپیجانه دا کم هاو چی مونتو سی وجود تا داخلی گی یا دا کم هاو چی دا سی کهو کنه دا کم هاو چی خریجی گی ایده تزده کون کو کربون دای اکساید یه لیکی گی که اکسیجن کربون دای اکساید نیو پوی دا امو لسو دا اغا حرکتونه بزر باوریم چی پیشه ای بای حدب تا برسیدلی وی نو مونتو سی باید دا اماده حالتون زده کن جامد حالت موی چه دی ماده هاگه حالت دا چه معلوم شکل اول ری حجمی هم علمی دا کلام جامد دا دا اگه که کتی پا سار وی آدم را وی که پازاکی وی که هر چیر دی دا اگه کلام دا زراتی کمیگیز جو تیگی نه دیتا چه لیکی گی دیتا جامداتی لیکی گی وقت تیگه روخ لی جامداتو نشکل تا کواواری دا یا نشکوا دا طولوالی نشست را و بعضی یو پلاستیکی جسم نارم جسم که روخ لانه چی زور وکم سر طولیگی خو جمیدات بیا دا حسیت نلری تنشه کوالای چی سر طولی که یا کچر دا تکوا پا وارده که ایده کوی پا مرستا تنشه کوالای چی در دیر کامی کوی پا وسته یا خدا سیوی چی پل کروخ لی وی وی حتما بیا متیگی خو دی کامی کوی اغا پا وسته تنشه کوالای چی دیگه شکل هم بدل که کچر تا کوا زیوته شی ایوا شادو زربکاوی یه و یه پا تیگی سراولی دامو تیگی و مونگی کچر تا پیوا تیگا نی دیلوس پا وستا کوا ورده یه طول آرست زور پا کوا ایده پا شکل که تا تغییر نشیر وستله مونگ تا سی مخی بحث بکرده و دوی مرسم مایه حالت تا شودی دی اوبه دی تیل دی پیترول دیزل الکول دا ټول شون دی ته اوبه یې لیکیږي اوبه خی مایع حالت یې لیکیږي دا د مایع حالت مثالونه دي ای تاسې کورنۍ دنده به دا وي چې پنځه داسې بیلګې به لیکئ شاوخوا محیط کې چې هغه د مادې مایع حالت لري فکر پو وکئ کوم کوم شیان داسې دي چې هغه په ازور ډول حرکت کولی شي مونږ داسې اوبه تعلیق یا لختي کې اوبه په ازور ډول روانه وي تیگا یا کوم بل جامد جسم د چیر ته وغورځولو مغازه کې سټاپ حرکت نشي کولی ته به قوه په واردوې ایدې قوې په مرسته حرکت کوي ډېر نه په غږېږم مایع حالت تعریف که لیکی وایي لیکی د مادې هغه حالت دی چې د مادې هغه حالت دی چې معلوم شکل نه لري معلوم شکل نلری او
معلوم حجم لري او معلوم حجم لري څه معنا مطلب داسې ده معلوم شکل نه لري او بروخلای او با داسې یو بوتل ته وچوي چې هغه ډیر نارای ویل وړي د اوبا دغه سي وسره جګيږي خبرونه دوره ممکن نه شو پوي لکه شکل نه تعریف تو سزدا کو مایه حالت ها حالت ده چه معلوم شکل و نلری خوگوز ده که ونکو زیو سطل رو خالم ده هستی سطل گوره ده شکلی تو سپی دلو بخطیل زرست مو ایدی سطل تا ز دو لیتر او باور چون ایدی ستر ورسی گی ده دو لیتر او بشو کچیر تا دقا دو لیتر او بزر رو خلا فرضی مثال لگ بل سطل تا چوام یا ایوه بیکر ده ده لگ نرای ده مخ که د یو بو ارتفاع کامه اوس به دوه لیتر اوبه یې دیزي تر ورسېږي ډېر ځای به ورنیسي ګوره مخکې شکل سره کام ته اوس سره کام ته ده یا که چېرته مونږ تاسې په کورو کې د جمو مینځلو لګان وکړو که چېرته دا دوه لیتره اوبه هغې لګان ته وچو هغې تاش ته یې وچو د اوبو شکل به بیا بدل شي اوبه به نور اپلانی شي یا دې په خاطر چی بدن یخ پویشه زد از که بل شکل آتر اسمون هر مثال توسی موس رو منه دا یو بطل زفر زون بده ترتیب سر یو بطل جوڑ شوائی دا دا یو بطل دا ایده تا چکل زو بچه هم اول دا زیو نرداکش دا سی بلخیره لکه سر کم چر دا بای دا کوگ وگ دا دا غر کم تا او بای و بل طرف تا اس رسی یعنی او با دی لوخی دی شکل تابی دی مایه حالت شکل چی دا دا دی لوخی تابی دا سر کم تا چی لوخی که لوخه یا جسم چی او باور چو که اغا کوگ وگ بی او با مصره کگی وگی خپل شکل اس را جوده بی پا دا کتی که پا دا دبی که او با شکل یورا کم تا دا که چیر تا تاش ته وچوي لګان ته وچوي د یو په شکل بیا بدلیږي مخکې یا بو بول وړي شي یا په نری کیږي پلاني کې هدف مې دا غدا چې شکل ثابت نه دی معلوم نه دی هر رقم ته چې لوخی وي هغې لوخې سره دی زون عیاروي او مغیر رقم ته دی شکل جوړوي موږ ځکه یاوي چې مایات چې دي دا معلوم شکل نه لري خو حجم یې معلوم ده حجم څه معنا دوالی تر او بومی رو خواسته بی پا در دبی که همه تا مغا دوالی تر رخی کامول از جو طولی نکوی یعنی پا در غزی که هم سولی تر دی دوالی تر کچیر تا ایو لوی سطل تا وی چو اغا او با دی پا در لخی که با ما تا دوالی تر رخی کمی گی زیتی گی بنا که ایو تش تا ایو لگن تا وی چو که دبای تا وی چو پی پی تا وی چو هر جسم تا چو چو دا دوالی تره بوی دا دوالی تره که میگی زیوتی گی نا ایده تیلی که گی چه حجومی معلوم ده خلاص نتیجه دا چه موگ تو سه مایات تعریف کرد ده مایه حالت حاغا حالت ده چه شکلی معلوم نده خو حجومی معلوم ده افاغا که پارک نرسی زبواریم چه تو سه با ده ماده پو مایه حالت نی پیشه یو په دریم قدم کې اڅم غاز حالت ده د غاز د ماده هغه حالت دی چې هغه حالت دی چې نه معلوم شکل لري نه معلوم شکل لري او نه معلوم حجم لري دوړه هغه دی غیر مایند یا نه معلوم دی خو معنی یې څه ده معلوم شکل لري که تو سپیکر کرده وی کله چه کور که گاز ربه خاتم شی دکاندور تا ورسی چه ما تا نیم کیلو گاز بچوه یا یو کیلو بچوه یا دو کیلو داغ گاز پا دی ربه کی زیگی که چرت داغ یو کیلو گاز چی مونگ تو سی پا ربه کی رو وره دا دکاندور نا دا پا دا کتا که خلوص کرد در طول کتا بوانی سی شکلیه مونزه که یایو چه غاز حالت
نه معلوم شکل لري او نه حجم لري په د غزاتونه چې زه زور کوم د غاسې سره نوزي سره نږدې کیږي ځکه یایو چې د فشار په واسطه د حجم کمیږي مخکې چې څومره زینی والی ده اوس به کام ځای نسي څومره چې فشار په ډیریږي د ګاز چې مونږ تاسې په ډبه کې چولی ده فشار خو ډیر ده د ګاز ډبې دیوالونه نه پرېږدي چې د ګاز ذرات لوډ شي خو کله چې وال خلوص کړو بیا ګازات حرکت شروع کړي بیا کولی شي مخکې ګاز په یوه وړه ډبه کې زه شوی و اوس کیدای شي د ټوله کوټه ونیسي نو مونږ ځکه ویلی شو چې په ګازاتونه چې څومره زور کوی فشار چې پر وړی دی سره کوچنی کیږي خو چې فشار ته نه لرې کوی دی حجم هم زیاتیږي مخکې به کام ځای نیولی وي اوس چې فشار کام کوي ډېر ځای به نیولی وي مونږ ځکه یایو چې غاز حالت د مادې حالت دی چې نه معلوم شکل لري او نه هم معلوم حجم لري ډېره ساده خبره ده د نن ورځې درس همدومره کفایت کوي بسته ایتو صحه صحت او روژ ژوندی مو هیله دو کامیاب سرلوړی او موفق اوسئ مننه.